دوحه کې د وسلوالو طالبانو د افغان حکومتي چارواکو سیاستوالو او مدني فعالانو ترمنځ دو ورځنۍ بین الافغاني ناسته دوشنبه ماسخوتن ناوخته د یوې ګډې اعلامیې په خپرولو سره ختمه شوه. په دې ناسته کې د افغان حکومت یو شمېر چارواکو، طالبانو، افغان سیاستوالو او مدني فعالانو ګډون کړی و. په ګډه اعلامیه کې ټول ټال اته مادې راغلي چې پکې په افغانستان کې د اسلامي ارزښتونو او بشري حقونو پر خوندیتوب، د سولې لپاره د خبرو پر دوام ټینګار، د جګړې پر ښکېلو غاړو د سختې د ژبې د نه کارولو غږ، پر ملکي تاسیساتو او ولسي ځایونو د بریدونو نه ترسره کولو او په ټوله کې د تاوتریخوالي د کمولو غوښتنه شوې ده. د اعلامیې په پای کې پر نړیوالې ټولنې، ملګرو ملتونو، اروپایي ټولنې او ګاونډیو هیوادونو غږ شوی چې د دې ګډې اعلامیې ملاتړ دې وکړي. په دې ناسته کې متین بیګ، نادری او شارزاد اکبر هغه درې کسان وو چې دا مهال په افغان حکومت کې دندې لري خو دوحه کې د افغان حکومت استازولي نه کوله. د طالبانو په استازیتوب هم ګڼو کسانو په دې ناسته کې ګډون کړی و. دا ناسته د جرمني او قطر هیوادونو په ګډ کوربتوب جوړه شوې وه او د افغانانو د خپل منځي خبرو په لړ کې درېمه ناسته وه. سلام، وخت مو په خیر. زه احسان تسلیم، تاسې دمګړه له شرق تلویزیون څخه د نن خبرې د خپرونې کتونکي استئ. نن خپرونه کې پر همدې موضوع باندې غږیږو. دلته مو سټډیو ته د لا بحث لپاره دوه قدرمنو میلمنو ته بلنه ورکړې. هر یو د پوهنتون استاد ښاغلی بلال بدلون او د نظر خاوند ښاغلی طاهر حسن، تاسو دواړو ته ښه راغلاست وایو. ستړي مشئ، په خیر راغلی. پیل کې تاسو ته راځم بدلون صاحب، دا د په دوحه کې د افغان سولې په اړه جوړه شوې بین الافغاني ناسته پای ته ورسېده. څومره مهمه وه د افغانستان د سولې لپاره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه لومړی تاسو ته او د شرق رادیو تلویزیون ټولو درنو کارکوونکو، اوریدونکو، لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. په د سولې په اړه باندې مخکې مونږ بحثونه کړي دي او د سولې موضوع واقعا یو پیچیده موضوع ده، او لکه په دغسې مواردو کې چې کله سوله رامنځته کیږي دا په عجله او په چټکۍ سره او په لږ وخت کې نه ترلاسه کیږي. ولیدل شول چې دغه د خبرو اترو مرحله چې د شروع شوې ده د افغاني جګړې د پای ته رسولو لپاره تقریبا لږه تاسو چورته اشاره وکړه، دا اووم پړاو و. په دغسې موضوعاتو کې په یو ځل باندې د قاطع او د غوڅې نتیجې ترلاسه کول امکان نه لري. کله چې موضوعات پیچلي شي ولې خبرې دومره اوږدې شولې، ولې هیڅ امکان نه لري؟ د دغسې موضوعاتو دپاره کله چې په دې کې تصمیم نیول کېږي او ښکېل لوري بیا د خبرو اترو میز ته راځي، لکه که د دې موضوع لږ مونږ تاریخي پس منظر ته مراجعه وکړو، دغه جګړه چې تر اوسه پورې ادامه لري په 2001 کال کې شروع شوه، ولیدل شول چې د دغې جګړې عوامل زیات وو. د دغې جګړې لوري تقریبا تر اوسه پورې واضح نه دي. افغان حکومت وایي چې جګړه کله د دولت مخالفینو سره ګڼي، کله یې د پاکستان سره ګڼي، کله یې د سیمې د نورو استخباراتو سره ګڼي، په هغې مقابل کې هغوی کله جګړه د افغان حکومت سره ګڼي، کله یې د بهرنیانو سره ګڼي. همدا لحاظ تر اوسه پورې د جګړې د هغې اهدافو دپاره واضح تعریف نشته دی. لکه لیدل کېږي د جګړې دواړه لوري د خپلو د جګړې د توجیه لپاره مختلف دلایل واضح کوي. دا یو مسله ده. او بله مسله دا ده چې په جګړه کې مختلف لوري دخیل دي. ځینې هغه لوري دي چې هغه د پردې پر مخ احساسیږي، لیدل کېږي چې عملا په جګړه کې ښکېل دي، اما د پردې تر شا لیدل کېږي چې په دغه جګړه کې ډېر لوري دخیل دي او هر لوری کوشش کوي چې له دغې جګړې څخه خپلې ګټې، خپلې منافع ترلاسه کړي. کله چې دغسې وجد رامنځته شي او ادامه پیدا کوي، نو ښکاره خبره ده چې نتیجه پرې زر نه ترلاسه کیږي او ګنمهاله کیږي. ما دا مثال غواړم بیا تکرار کړم، که چېرته موږ د هیوادونو ترمنځ یا دغسې یوه جګړه چې د ټول هیواد ترې تهدیدیږي او ګواښیږي او ټول هیواد له دغې جګړې څخه رن جوړوي، له دې مسلې څخه لږ راټیټ شو، په خپل کور کلي کې د یو وړې مسلې په اړه چې د دوو افرادو ترمنځ کله اختلاف رامنځته شي، د هغې ترمنځ کله د خبرو اترو ته یا جرګې ته خبر ځي، لیدل کېږي چې هغه جرګه په یو ځل ناسته باندې نه کېږي، په دوه ځل ناسته، سره دې چې موضوع به ډېره کوچنۍ موضوع وي، کېدای شي یا به د لږو روپو مسله وي، یا به د لږې ځمکې مسله وي، یا به د یو خولې د عداوت مسله راغلي، د دوو ترمنځ به نامناسب الفاظ تبادله شوي. اما هغه توافق او د هغې ترمنځ د اتفاق رامنځته کېدو د اختلاف د منځه وړلو لپاره هم لکه لږ وخت او په اسانۍ باندې دا کار نه کېږي.
هغه هم خپل عوامل لري. نو بیا کله چې د هیواد په سطح داسې مسله رامنځته کېږي چې هغه د افغانستان د ملت پورې اړه لري، هغه بیا د نړیوال لکه متحدین یا د نړۍ نور هیوادونه په دې کې ښکیل وي، هم د پردې تر مخ هم د پردې تر شا. لکه خپله د همدا د ناټو ښکیلېدل په دې جګړه کې، ناټو موږ ګورو چې ګڼ شمېر غړي هیوادونه لري، یوازې څو څلوېښت هیوادونه د افغانستان په جګړه کې ښکیل وو. نو کره خبره ده چې هر هیواد دلته راغلی په افغانستان کې جګړه کول، هغوی خپل اهداف درلودل. له خپلو اهدافو دغه جګړې د ختمولو په پار باندې په دوحه کې بین الافغاني ناسته ترسره شوله، څه فکر کوئ چې دغه شخړې ته د پای د ټکي ایښودلو په پار باندې دغه ناسته څومره ګټوره وه د نورو په څیر؟ ښکاره خبره ده چې لکه دا اوس هم چې اشاره ورته وکړه چې اختلافات په یو ځل او عاجل پای ته نه رسیږي. د هرې د سولې د رامنځته کېدو او د جګړې د پای ته رسولو دپاره ښکاره خبره ده چې ډېر کار ته ضرورت دی، ډېرو هلو ځلو ته ضرورت دی، ډېر وخت ته ضرورت دی، ډېر ستاسې په نظر نور کوم داسې موارد او مسایل پاتې چې په هغې باندې باید کار وشي او په هغه باندې بحث وشي؟ اجازه راکړئ همدې خبرې ته راځم. نو دلته ښکاره خبره ده چې کله داسې مسایل رامنځته کېږي، موږ هغه ورځ کې راوخلو په لومړي ځل باندې چې کله مخکې مې اشاره وکړه د 2001 کال کې چې امریکا په افغانستان باندې یغل کوه، په هغه مهال ښکاره خبره ده چې طالبان نو په زغرده وویل که چېرته د 2001 کال پیښې چې په نیویارک کې وشوي په دې کې افغانستان ګرم وي، نو په دې اړه باندې دې یو بېطرفه محاکمه دایره شي، یو بل درېمګړي هېواد ته به موږ لاړ شو، موږ به دا خبره دا موضوع د خبرو اترو له لارې حل کړو. خو اما ولیدل شول چې په هغه وخت کې امریکا دې خبرو ته حاضره نه شوه. امریکا وویل چې نور د خبرو وخت د منځه تللی دی او موږ عمل ته راغلو، جګړه یې وکړه. نن ورځ چې امریکا دې ته راضي کېږي چې د طالبانو سره د خبرو اترو میز ته کښېني، دا یو پرمختګ و چې وشو. دویم قدم کې بیا افغان د طالبان چې دې ته راضي شو او وی منله چې د امریکایانو سره خبرې کوي او د هغې نه وروسته بیا راضي اوس. نن ورځ موږ تاسو ټول د دې شاهدانو چې په قطر کې دا اووم پړاو ناسته کېږي چې دې کې د افغانستان مختلف اقشار شاملېږي. نو د دغسې خبرو اترو رامنځته کېدل دا خپله یو غټ پرمختګ تک دی او تمه شته، هیله شته چې انشاءالله موږ په نږدې راتلونکو کې د سولې شاهدان اوسو. نور هغه کوم کارونه لکه تاسې چې وویل کوم څه دي چې هغه باید وشي چې تر اوسه نه دي شوي، ډېر کارونه شوي. لکه همدا اوس هم چې اشاره ورته وکړه، د افغان حکومت ژمنتیا، د طالبانو ژمنتیا، د امریکا د خپل هغه پخواني دریځ څخه کوم چې په 2001 کال درلودل، هغې نه راښکته کېدل، د سیمې هېوادونو په دې باندې قانع کول چې هغه د پرې تر شا په دې کې ښکیل دی چې په افغانستان کې سوله رامنځته شي، ځکه له دغې جګړې څخه هغوی هم متضرر شول. نو موږ ګورو چې هم د سیمې په سطحه باندې او هم د نړیوال په نړیواله سطحه باندې د افغانستان د سولې په اړه اجماع رامنځته شو، دا یو غټ پرمختګ و چې وشو. اوس چې نور څه کول پکار دي، هغه همدغه مسله ده چې کوم د قطعنامه کې چې تاسو ځینې مهم نقاط اشاره وکړه چې اسلامی نظام در رامنځته شي، په جګړه کې نرم ادبیات وکارول شي، عامه تاسیسات دې خوندي شي، د ښځو حقوق د اسلام د چوکاټ کې برابر شي، یا د دغه اعلامیې کوم تعقیب چې دی د دې په جزئیاتو باندې باید کار وشي. اسلامی نظام څه ډول اسلامی نظام، د کوم میکانیزم له مخې ټاکنې وشي نه که نه، هغه څه ډول چې اسلام وي، هماغسې اهل حل والعقد شورا جوړه شي، په کوم شکل باندې اسلامی نظام رامنځته شي، د ښځو حقوق په څه معنی، یا عامه تاسیساتو خوندیتوب په څه معنی، که چېرې تخلف کېږي په څه ډول به هغې نه څارنه کېږي، هغه به څوک تعقیبوي، څارنه به څوک کې، څوک تخلف کې، جزا به څه وي، څوک به جزا ورکړي، څنګه به کېږي. دا هغه موارد دي چې تمه لرو او امید دی انشاءالله چې په راتلونکو ناستو کې په دې باندې بحث کېږي او موږ ډېر خوشبینه یو، او انشاءالله چې هغه ورځ به راورسېږي چې په دې باندې به هم توافق وشي او موږ انشاءالله د یو باعزت او پایدار سولې شاهدان اوسو. بلې، ډېره مننه بیا هم تاسو ته راګرځو. آسان صاحب، تاسو ته راځو. کومه بین الافغاني غونډه چې په دوحه کې ترسره شوله، د افغانستان د سولې روان بهیر سره څه مرسته کولی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تاسو ته او بیا د شرق رادیو تلویزیون کارکوونکو کتونکو ته سلامونه درناوی وړاندې کوم. وعلیکم السلام. د افغانستان د مظلوم ولس د وروستیو پیښو د کورنیو سره په ستر غم کې ځان شریک او عاملینو سره یې خپله کرکه څرګندوم. بې د شکه چې د سولې دپاره ټول ولس، ټول افغان ولس لیواله دی، او د ټول افغان ولس یوازینۍ هیله چې دغه سوله ده. خو سوله څنګه، سوله سوله د چا سره؟ سوله دپاره که هر څوک کار کوي دا د تایید وړ دي، خو غوڅه نتیجه او هدف ته تر هغې هیڅوک نشي رسېدی تر څو چې د افغان ولس د افغان حکومت سره مخامخ خبرې اترې ونشي. بلې، په قطر کې روان خبرې دا د اووم پړاو ته ورسېدلې، د اووم پړاو پورې تر موږ داسې غوڅه نتیجه ترلاسه نه کړله. هغه په همدې خاطر باندې چې په دغې کې هغه د سولې استازولي چې د ولس کولی شي هغه پکې برخه نه لري، هغه خلک پکې نشته دی چې هغوی د موږ سولې ته رسولی شي.
دا اندغه خلکو سره چې دا اوس په خبرو باندې لګیا دي خبرو سره روان دي دغه ټول دندې دولت برخه و دغه دولت کې دغه وخت تیر کړی دی هغه سره خبرې کیږي خو د افغان حکومت سره خبرې نه کیږي د امریکا سره خبرې کیږي خو د افغان حکومت سره خبرې نه کیږي او په دې باندې باید دوی پوښي او ټول افغان ولس هم دا خپل څه فکر لري ولی طالبان له افغان حکومت سره خبرې نه کوي او همیشه ځان سنډې ته کوي خبر اندغه دا مشکل پاندغه کې ده کله چې ولې غوې د اخر د سره خبر نه کوي دوی په دغه باندې نه پوهیږي چې موږ بغیر د افغان حکومت د سره د خبرو نه نتیجې ته رسیدې شو بلې هغه تل داوا کړی چې د کابل اداره یو ولاسپوت اداره ده خا دا د هغه سره تاسو نظر په دې اړه څه ده خا دا ولاسپوت اداره ده دوی امریکای سره الته توافق ته ورسېدل دل د خلکو سره څه کوي دلته د افغان حکومت سره څه کوي اصلي خبره غدلته دای سره ده کله نتیجه غدلته ده د امریکای سره د وسم د پردې تر شاول کېږي چې هغه د نتیجې ته رسیدلې دي خدای دې خلکو سره سکه د دې دولت سره سکه چې د غولس ورتړای ورکړي د غولس ترڅنګ ولاړ دي تر دې خلکو سره سکه دې سره په کوم رقم نتیجې ته رسیدي او دا هم ویل کېږي چې تر دغه کې په قطر کې خبرې د امریکایانو او د پاکستانی جنرالانو ترمنځ کېږي طالبان څنډې تکې نه ول شوې دي روسته د ثبوت په دې باندې چې د بلوچستان د آزاد غوښتونکو حرکت په هغه تور لست داخلول هغه یوازې د خپل آزادۍ جنگ او هغه د خپل آزادۍ د لپاره کار کوي هغه د فعالیت یوازې د پاکستان سره هغه یوازې بلوچستان فعالیت کوي خو دا د طالبانو د پاکستان په غوښتنه باندې په تور لست داخل شو نو د بده وخت تر څو چې د افغان حکومت سره خبرې ونه شي تر هغه پورې هیڅ نتیجې تر رسیدلې نه شو بله وړاندې بدلون سبب ویل چې ایولوې جاخه دلته په افغانستان کې پرته دغه جاخه چې کله ختمي نو لا وخت اړتیا لري اجید محمد هم په خپل تازه سرګندونو کې ویل دي چې اوس مهال د طالبانو په دریس کې ډېر ادلون او بدلون راغلي دي نظر مو په دې اړه باندې سده دغه ادلون او بدلون آیا نشي کولای چې د سولې له پروسې سره دغه ډول ناستې مرسته وکړي زمنګه انتقاد قطن په دې معنی نه چې ګنې سولې دغه خبره ته امیدوار نه یو اندغه لوی خبر ده چې د جنگونو نه د غرونو نه خبر راټول شول د می سر تراغ لال ته خبري وشي اندغه په خپل او پرمختګ دی دا ول زل نه تر دا دی وبم پړاو پور چور رسیدي دغه ته په خپل وی هله شته دی خو زمنګه غوښتنه ده چې دا وبم پړاو ته رسیدل باید تر دې مخکې د افغان حکومت سره مخامخ خبري شوی ځکه افغان حکومت د دې ولس نماینده دی د دې اندغه ملیونونو خلکو دغه حکومت ترای ور کړی دی دغه خلک د دې تر شا ولاړ دي نو طالبان باید د افغان حکومت سره خبري وکړي نتیجې ته ورسیږي bale دا سوال کېدل چې یو شمیر ځینې مسایل له افغان حکومت پټ پاتې شوي څه تحلیل کولای شي هغه کوم موارد چې په پټه پاتې شوي زمونږ انتقاد پاند غزه کې ده کنه چې ولې د افغان حکومت نه خبري پټي پاتې کیږي باید پټي پاتې نشي باید دوی سره شریک شي په دوی سره خبري وشي چې نتیجې ته ورسیږي bale څه تحلیل کولای شي هغه کوم موارد چې دوی ور باندې پټ پاتې کېدل همیش تمرکز کړی دی اغه خبر خو بیا چې اغه د نمائندین او اغه به وي چې اغه کوم خبرې د نچا د حکومت نه پټي د سیاسي شونون کې په توګه څه تحلیل کولای شي نو دغه د خبرې د اسلامي حکومت په اړه اسلامي حکومت غواړي اسلامي یعنی د کفر دي ته دا ویل چې ته اسلامي حکومت غواړي د کفر حکومت دي یعنی د دې نه کوم رقم بدلون تاسو غواړي خو اسلامي حکومت دې راځي د سره خبرې او کوي د سره نتیجې ته ورسیږي بله ډیر مننه بیا هم تاسو ته راګرځو بدلون سه تاسو ته راځو دا بنو الافغانیناست د پخوانی سره چې په مسکو کې تر سره شولې توپیر په څه کې بولې توپیر خو واقعا دا ناست دغه سره ډیر لري او ډیر څه په دې ناست کې وښو چې پخوانه وشي وي یو پرمختګ چې پکې وشو هغه دا و چې خبره د افغانانو ترمنځ شو لکه مخکې لیدل کېدل چې خبرې به د امریکا د استازي سره کېدلې هغه به فرض مثال د روسي استازي پکې موجود و سرګي د اروپا پکې موجود و یا د روسي سفیر چې په افغانستان کې دغه پکې موجود و یا دا چې خپل زلمی خلیزاد سره به خبرې اترې کېدلې اما دا زل
سره دی چې څنګه حسن صاحب اشاره ورته وکړه کېدلی شي د افغانستان د ملت استازیتوب په هغه شکل چې اړتیا وه شاید نه وي شوی، خو بیا هم دغه خبرې د افغانانو ترمنځ وشوي. او لکه څنګه چې حسن صاحب ورته اشاره وکړه، موږ خپله هم په دې باور یو چې تر څو پورې خبرې د افغانانو ترمنځ ونه شي، او نه یوازې دا چې د افغانانو ترمنځ بلکې د افغانانو په مالکیت ونه شي، تر هغې پورې نتیجه پرې نشي ترلاسه کېدلی. نو هغه تفاوت چې موجود و هغه همدا و چې د افغانانو ترمنځ دا خبرې وشوي او د دواړو لورو په توافق باندې قطعنه ما صادره شوه، او دا هغه قطعنامه وه چې د افغانانو هیلې ورته پیدا شوې. دا هغه قطعنامه وه چې تاسې باور وکړئ چې په لومړي ځل ما ولوستله، یعنی بیخي داسې خوشبینه شوم چې یعنی انشاءالله موږ سولې ته ورسېدلو، او زه په دې باور یم چې د ټول افغانان به همداسې احساس کړی وي. ځکه لکه دوی چې په خپله قطعنامه کې دې ته اشاره کړې وه چې د افغانستان ټول ملت که هغه په هر قطار کې دی، په هر صف کې دی، په هر فکر باندې دی، په هر مسلک کې دی، په هر برخه کې دی، دا ټول سوله غواړي. خو متاسفانه موږ ټول سوله، ټول ملت سوله غواړو، خو سولې ته نه رسیږو. د سولې په هغه کړنلاره باندې توافق نه لرو، په هغه د راتلونکي د سولې نه وروسته په هغه وضعیت باندې توافق نه لرو. دا همدغه څه دی چې د هغې دپاره خبرې اترې سرته رسیږي. نو زه فکر کوم دا یو ډیره غټه لاسته راوړنه وه، او تفاوت و چې د افغانانو ترمنځ خبرې وشوې، د مشترک قطعنامه صادره شوه، او د راتلونکو ناستو په اړه ټینګار وشو. تر دې مهاله پورې بله مسله چې پکې وغدا وشه، تر دې مهاله پورې د افغانستان د نظام په استازیتوب باندې یا د افغانستان د نظام هغه څوک چې په نظام کې دندې لري، تر دې مهاله پورې په خبرو اترو کې ګډون نه کړی. دا ځل چې د افغانستان د نظام استازي لاړو، د سره دې چې توافق ته شوی و چې هیڅوک به د رسمي موقف ته نه غږېږي، که د افغانستان د نظام په استازیتوب باندې څوک ځي او طالبانو چېرته د افغان حکومت سره دوی مذاکرات ته کښېني، افغان حکومت باید له طالبانو څه ډول سوله غواړي، څنګه سوله باید راشي؟ زه فکر کوم چې افغان حکومت به هغه سولې، د هغې سولې غوښتونکی وي او دی کوم چې د افغانستان ستونزه پرې حلېدلی شي. د هغه ډول سولې غوښتونکی به وي چې د هغې سولې په اساس باندې د افغانانو د وینې تویول ودرېږي. د داسې یوې سولې غوښتونکی به وي چې په هغې کې د افغانستان نظام د افغانانو په خوښه وټاکل شي، داسې یو نظام واوسي چې په هغې کې د افغانستان د ټولو اقشارو، د ټول د ملت د ټولو برخو، که هغه ښځینه دي، که هغه نارینه دي، که هغه کسبګر دي، که هغه تعلیم یافته دي، که هغه بې تعلیمه دي، که هغه په هره برخه کې کار کوي، د هغوی د ژوند خوندي شي، د هغوی راتلونکی خوندي شي، د هغوی هغه څه ارزښتونه چې لري هغه خوندي شي. که چیرې دغسې یوه سوله نه رامنځته کېږي، ښکاره خبره چې د هغې سره مخکې افغان حکومت مخالفت کړی دی، بیا هم کوي. چې موږ او تاسې بهترین مثال ولاره ومیدله چې کله د زلمي خلیزاد او د طالبانو ترمنځ خبرې اترې وشوې، خبره حکومت سره د افغان حکومت سره شریکه نه شوه، افغان حکومت د الحمدلله محب په واسطه باندې خپل غږ پورته کړ او د هغې سولې مخالفت یې وکړي، او په زغرده باندې دا خبره وکړه چې موږ په افغانستان کې د یوې پایداره او باعزته سولې غوښتونکي یو. موږ داسې سوله نه غواړو چې په هغې کې د امریکا سره جګړه ودرېږي، خو مګر د افغانستان د وینې تویېدل دي ونه درېږي. موږ هغه سوله غواړو چې موږ د هیچ چا سره ښکېل نه شو. موږ نه غواړو چې د ګاونډیو هېوادونو سره اختلاف ولرو، موږ نه غواړو چې د نړیوالو سره اختلاف ولرو، او موږ نه غواړو چې موږ افغانان په خپلو کې اختلاف ولرو. موږ هم د نړۍ د نورو هېوادونو د ملتونو په څېر حق لرو چې په سوله کې ژوند وکړو، او د خپلو چارو سرته رسولو په خاطر باندې موږ خپله تصمیم ونیسو او خپله اراده تمثیل کړو. ډېره مننه. بیا هم تاسو ته راګرځو حسن صاحب، همدې میز باندې څو ورځې وړاندې امانت ننګراري ویله چې وسنۍ کومې خبرې اترې چې په دوحه کې روانې دي، دا یو ډول ګیم دی او په دې باندې وخت ځای کوي، سوله نشته. دی څه فکر کوئ چې سوله به راشي؟ د ناامیدي په دې خبره کې راغله چې د اول پړاو نه دا تر اووم پړاو پورې ورسېدي څه نتیجه نه لري. ټول ولس په دې باندې ټینګار کوي چې په خبرو کې دی د اوربند ته مخه وکړي، اوربند دې وشي، په اوربند کې بیا هر څه کېږي. نو ناامیدي دغلته شوه چې ولې چې جنګ سوله غواړي نو اوربند ولې نه کوي؟ یعنی په طالب ډله باندې ته خپله شخصا باور نه لري چې هغه دې سوله وکړي؟ که غوڅې وي او طالب دبل د لاس سړی دی، طالب دبل په واک کې دی، که هغه وغواړي په هماغه وخت باندې سوله کېږي. خو اوس چې دغه بین الافغاني مذاکراتو سره په دوحه کې ناستو، دا هم د بل په فرمایش باندې دا کار شوی، طالبانو په خپله خوښه نه ده کړې؟ دا د هماغې پړاوونو برخه ده.
دا چې دا اول پړاو نه راغله تر دغې اووم پړاو پورې اوسه دغه د همغې برخه ده. خو د خلکو غوښتنه یې دا ده چې اوربندې وشي، د ټول ولس غوښتنه ده چې اوربندې وشي، چې تاسو سوله غواړئ نو هلته دواړو طرفو نه بیا دا خونړۍ بریدونه ولې کېږي، خونړۍ پېښې ولې کېږي. بله ورځ د کابل پېښه، د غزنی او بیا نن په بغلان کې د امریکا او بمباري، نو دواړه لوري هلته په خبرو ته ناست دي، هلته خلکو ته تنګ ورکوي چې دا د سولې ته نږدې شو، سولې ته ورسېدو، خو هلته هغسې بریدونه کوي، هغسې پېښ کوي. نو ولس په دغې کې ناامیده شو، ولس که امید که ولس ته ورکوي نو د اوربند دي وکړي. اوربند غوښتنه د افغان حکومت ورنه کړې ده، هغې دوی نه ده منلې. اوربند دي وکړي چې خلک په دې باوري شي چې رښتیا دا خلک سولې ته ژمن دي، دوی د سولې دپاره کار کوي. دوم پړاو ته ورسېد، خلک په خپله ناامیده شو. بلې، خو په هر ځای کې د هر چا لخوا که د سولې دپاره کار کېږي یا یو قدم اخیستل کېږي، هغې ته باید موږ مثبته تمه ولرو او یو په دې تمه شو چې یو مثبته نتیجه راشي. تېنه بلې، طالبان څه نظر لري ولې اوربند نه کوي؟ د دوی په کې تاوان دی؟ طالب تیر اوربند چې وشو، د طالبانو ډېری خلک هغه خلک چې هغه ښارونو ته نه راغلي، دغه آباد او دغه زندګي د خلکو نه ولیدلې. نو کله چې هغه اوربند وشو دلته، چې د هغې ځای نه ډلې ډلې خلک راغلل، چې خلکو دلته اسلام ولیدو، خلکو مسلمانۍ ولیده، خلکو د ژوند د خوند اخیستلو لارې طریقې ولیدې، نو ډېری ځوانان د هغې د لیکو نه رابیل شو، هغې دوی پرېښودل. نو دغه دویم ځل دپاره د اوربند نه دغه هیره لري که چېرته بیا هغسې اوربند وکړي او بیا د هغې د لیکو نه خلک ښارونو ته راشي او د خلکو دلته مینه وګوري، د افغانانو سولې ته لیوالتیا وګوري او د افغانانو دغه د ژوند ته هیلې وګوري، نو هغې په دې باور دي چې بیا به زموږ د لیک همدغسې کمزور شي او بیا به ډېری ځوانان ډېری جنګیالي د هغې د لیکو نه لاړ شي او دا جنګ به پرېږدي. نو دغه ایره د دوی سره ده، ځکه اوربند ته نه تیارېږي. بلې، اوس مهال چې کومه ناسته پای ته ورسېده، د تاوتریخوالي د بندېدو په پار یو پرېکړه لیک صادر کړ اته ماده ایزه، تاسې څه فکر کوئ چې دغه پرېکړه لیک ته به طالبان خصوصا او د افغان حکومت لورې دواړه ژمن پاتې شي؟ د خلکو نا امیدي همدغلته ده. خبرې هلته شروع شولې، تر دوه میاشتو پورې حالت بالکل برابر و، ایسم نه و، خو چې هلته خبرې شروع شوې په کابل هغسې برید وشو. هلته چې خبرې بل پړاو ته دویمې ورځ ته واوښتلې، په غزني کې برید وشو. هلته چې خبرې اخیرنۍ مرحلې ته ورسېدلې، په بغلان کې امریکایانو برید وکړو. نو دی سړی حیران شي چې دی دا څه شی وایي هلته او دا څه کوي دلته. دی دا په خپلو کې سره څه وایي چې دا موږ ولې وکړل، او دی د ولس ته څه وایي چې دغه کار موږ ولې وکړلو. ولس ته نه دغه پوښتنه کوي چې تاسو خو هلته ناست استئ، خبرو ته هلته رسولې خبرې کوئ، دلته داسې بریدونه کوئ په خلکو باندې. نو خلک په دغې کې ورته ناامیده دي د دوی نه. بلې، دغه بریدونو ته په کتلو سره اوس مهال افغان حکومت ته پکار ده چې په دوی باندې سخت بریدونه کوي او بیا دې هم ورسره سوله کوي. ورته پکار ده چې سوله دې ورسره وکړي او که نه له جګړه ییزې لارې دې کار واخلي. او هېڅ کله هم داسې نه وایي چې سوله دې نه کېږي. په هر حالت کې او هر وخت موږ د سولې غوښتونکي یو. موږ د دولت نه منده غواړو چې سوله دې وکړي، موږ د نړیوالې ټولنې نه منده غواړو چې په سوله کې د مثبت رول ولوبوي د افغانستان دپاره، او موږ د طالبانو هم دا غواړو چې د سولې دپاره د خپلو ژمنو سوله وشي. جګړه به همداسې روانه وي او که دا جګړه به د طالب له لوري درېږي کومه چې طالبانو پیل کړې؟ نو سوله خو د همدې دپاره ده چې طالب جګړه ودرېږي. نو بیا سوله په څه معنا؟ چې جګړه نه ودرېږي نو سوله څه معنا؟ سوله خو همدغه دپاره ده چې طالب سره جګړه ودرېږي. بلې، ډېره مننه. بیا هم بدلون سره تاسو راځو. دغه روانه جګړه چې د افغان حکومت او د طالبانو تر منځ روانه ده، څه فکر کوئ که سوله وشي جګړه به څومره راکنترول شي، څومره به ودرېږي؟ ښکاره خبره ده چې که چیرې دواړه لوري سره توافق ته ورسېږي او بیا په راتلونکي وخت کې، یعنې کله چې سولې قرارداد وشي او دواړه لوري دا ومني چې نور به جګړه نه کوي، نو زه فکر کوم نور به جګړه پای ته ورسېږي. جګړې دپاره لکه هغه دلیل نه پاتې کېږي. دوی سره چې نن فیصد دغه جګړه ختمه شي، زه په دې باور یم که چیرې ته جګړه د دواړو لورو ترمنځ توافق وشي او نن ورځ چې دوی د کومو دلایلو دپاره جګړه کوي، چې کوم دلیل دوی وایي چې یا پر مثال کومو کومو اهدافو په خاطر باندې، یا دوی ولې جګړه کوي، نو د هغه کوم دلیل چې سره موجود دي، ښکاره خبره ده چې هغوی د دغه دلایل تضمین شي، نو دوی په هغې صورت کې بیا د سولې توافق کوي. کله چې د سولې توافق وشو نو د دوی اهداف پکې ترلاسه شو، زه فکر کوم بیا د جګړې ته دلیل نه پاتې کېږي. نو زه په دې باور یم چې جګړه بیا نور بیخي شتون نه لري اصلا، البته د دغې ډلې په اساس باندې. نور ښکاره خبره ده چې لکه مخکې هم چې اشاره ورته وکړه، تاسې پوښتنه هم وکړه چې ولې بیا
لکه دا دومره مساله چې دا ولی افغانان ټول سوله غواړي ولی توافق ته نه رسیږي. نور خو افغانستان داسې یو هیواد دی چې تقریبا دا څلوېښت پنځه کاله په جګړه کې ښکېل دی. هلته د بهرنیو استخباراتو ریښې غځېدلي دي. دلته چې دی مافیا موجوده ده، دلته مختلف ستونزې او مشکلات ضرورنه چې ټول اشاره وکړو دا موجود دي. کیدلی شي هغه خلک بیا هم په شکل له اشکالو د مختلفو شعارونو مختلفو عنوانونو نه په استفاده باندې یادونه هم وکړله چې داسې ویل کېږي د شنونکو په باور باندې چې دلته د ځینو وسلوالو ډلو ملاتړ کوي، بیا خصوصا د طالب د ډلې یادونه ډېره کېږي چې ګاونډی هېواد پاکستان کې یو څنډې ته وهي او بلې څنډې ته ایران ته ګوته نیول کېږي. پوښتنه مې دلته اساسي دا ده، که چېرته دغه سوله وشي او په روانه جګړه کې چې کوم د سیمې هېوادونه خپلې ګټې ګوري، که دا جګړه ورته دوی ونی کې دا بیا په چا باندې کوي او دغه خپلې ګټې به بیا د جګړې له لارې څنګه ترلاسه کوي؟ بله، مثلا دا ده لکه دا نیوکه چې کېږي چې د نظام په مخالفینو کې هغلته د نورو خلکو لاسونه دي. دا لکه ما مخکې د مافیا شتون دی یا د بهرنیو استخباراتو دخالت دی، که هغه د افغانستان د نظام په مخالفینو کې وګورو، هغه خپله د نظام په داخل کې موږ وګورو، تر ډېره ځای پورې دغسې فکر موجود دی چې ځینې په د نظام په داخل کې داسې کړۍ موجودې دي چې هغه هم د چا پورې تړلې دي او دا مشکلات ستونزې موجود دي. لکه معمولا دا ستونزه یوازې د افغانستان نه ده، بلکې که چیرې د نړۍ تاریخ وکتل شي هغه هیوادونه چې هغې کې جګړې موجودې دي دغسې بدبختۍ نه په هغې ټولو هیوادونو کې تېرې شوي دي. بله، چې افغانستان هم د نړۍ دغسې یو هیواد دی او داسې مشکلات سره موږ تاسې لاسې ګریبان یو، هیله ده چې دې مشکلاتو څخه خلاص شو. خو که چیرته د افغانستان د اوسني وضعیت ته وکتل شي او بیا دغه جګړې ته وکتل شي، دغه جګړه په ډېر شدت باندې ده. یعنې په دغې د نظام په مخالفینو کې یا که ووایو هغه څوک چې جګړه کوي، که دغه جګړه چې نن ورځ شتون لري او بیا د سولې توافق وشي، په دغه جګړه کوونکو کې ټول هغه څوک نه دي چې د بل چا د لاس اله دي یا د بلې استخباراتي ادارې پورې تړلی، بلکې دې کې به ډېر محدود کسان دي. نو هغه طبعاً چې په انزوا کې پاتې کېږي، په تنهایی کې پاتې کېږي، هغه بیا نشي کولای چې په دغسې قوت باندې او په دغسې شکل باندې د هغوی ګټې تضمین کړي. هغه به هم یا د خپلې هغه مسیر څخه بې ګرځېږي او یا دا چې د هغه به خپله د خپل بقا د خطر سره مخامخ کېږي، مجبورېږي چې له دغسې کړنو څخه یا لاس واخلي او یا دا چې نور له دغې لارو نه بیا دی نشي کولای چې افغان حکومت د طالبانو ټولې غوښتنې په بین الافغاني مذاکراتو کې له دوی سره ومني، فکر کوي چې د طالب ډله به چمتو وي چې له افغان حکومت سره خبرې وکړي او سوله دې رامنځته شي؟ ښکاره خبره دا خبره ما اوس تکرار کړه، بیا به ووایم، طالبان چې د کوم نظام یا د کوم اهدافو دپاره جنګېږي هغه واضح دوی وایي. هغوی وایي چې موږ په افغانستان کې د امریکایانو شتون نه منو، که چېرې افغانستان د امریکایانو وځي ښکاره خبره دا جګړه بیا نه کوي. دوی وایي لکه په قطعنامه کې چې لیکلي دي، موږ په افغانستان کې اسلامي نظام غواړو، موږ ښځو ته حقوق ورکوو د اسلام په چوکاټ کې، موږ د هغه څه چې لکه دوی دلته واضح کړي دي صریح کړي دي، که چېرې دا ترلاسه شي بیا خو دوی ته جګړې دلایل نه پاتې کېږي، بیا دوی د ملت په منځ کې دوی ذهن پیدا کوي. طالبانو د واکمنۍ پر مهال چې اوس څومره پرمختګ کړی دی په مختلفو برخو کې، د هغه په نسبت باندې اوس ډېرې پیاوړې شوي دي. له یو شمېر افغان میرمنو سره اندېښنې موجود دي که طالبان یو ځل بیا راشي زموږ دغه کم کړي کارونه چې دي دا به له خاورو سره خاورې شي. څه فکر کوئ که بیا هم هغه پخوانیو حالاتو ته دغه نظام ورګرځي او دغه حالت هغه حالت سره سمون خوري، دغه سوله تاسو د منلو وړ ده دغسې حالت؟ زه فکر کوم د افغانستان ټول ملت چې دی مسلمان دی او د افغانستان ټول ملت د اسلام ټول ارزښتونو ته ژمن دی. زه فکر کوم هیڅوک که هغه ښځینه دي که نارینه دي، هغوی هغه حقوق نه غواړي چې کوم اسلام هغوی ته نه ورکړي، هغوی دي وغواړي. بله، دا ښکاره خبره ده چې د نن ورځې حالات د 2001 کال سره توپیر لري. په 2001 کال کې چې د طالبانو واکمني وه، په هغه وخت کې هغوی په یو فکر باندې وو، نن په بل فکر باندې دي. لکه دا ښکاره خبره ده چې طالبانو په خپلو خبرو کې هلته چې کوم استازي موجود دي منلې ده، او کومو نورو هغه خلکو یا هغه لورو چې د افغان ملت په استازیتوب باندې هلته ګډون کړی دی په مختلفو ناستو کې، دا خبره اجازه ده چې د ښځو پر وړاندې دوی خنډونه اوس نه ګرځي. اجازه راکړئ خبره تکمیل کړم. نو هغوی هم په دې باندې صراحت کړی دی چې د دوی په نظر کې تغییر راغلی دی. نو ښکاره خبره ده، موږ من حیث د مسلمان
چې کزه هغه د کوم ډله کې يم کنيم خود افغانستان ملت ما او د مسلمان ما زه په دې باندې په صراحت باندې خبره کوم چې موږ د خزو او نارینه او ماشومان او د افغانستان ټول ملت لپاره د هغه حقوق غوښتن کې حکم چې اسلام موږ ترا کړی دي او د اسلام هغه حقوق چې موږ ته اسلام نه درا کړی موږ نه غواړو او دا ښکاره خبره چې د افغانستان اوسنی قانون چې تر ډیره حد پورې لکه موجود اساسي قانون ته کوم ګورو یا نور قوانين ګورو تر ډیره حد پورې هغه د اسلامي شریعت څخه خستل شوی دی او حتی د اساسي قانون بيخي سره هماده چې په افغانستان کې هیڅ قانون هیڅ چاره د اسلامي شریعت سره په ټکر کې سرته نشي رسیدلی نو که چیرته داسې یو حالت رامنځته شوی وي په ځینو مواردو کې دا بهترینه خبره چې اسلامي شریعت تطبیق شي او زه په دې نظر یم چې په دې باندې به افغاني میرمنې افغاني خویندې هم په دې باندې راضي چې د اسلامي شریعت په اساس باندې خپل حقوق ورکړ شي ډېره مننه حسن ستاسو ترازو امریکا غواړي چې په افغانستان کې سوله راشي د نمخ کې باید یو خبره وکم هغه چې د سولې سره به جنگ څومره ختم شي موږ وروسته اوربند ولیدو چې درې ورځې اوربندو په ټول افغانستان کې یوازې د ننګرهار د غیوې پیښې نه بل هیڅ ونه شو بلې نو سوله هم په همدغې تعبیر او که سوله د طالب سره وشي جنگ به تر همدغې حده پورې کم شي بې د دې چې امریکایانو دا ویلي چې سوله په دې معنی نه ده چې جنگ به په کلي صورت سره ختم شي خو موږ وروسته اوربند مخکې بدلون سربېره چې جګړه ورځ تر بلې تېزېږي دغه د جګړې سر طالبان دي یعنې اصلي اړخ همدا دی د نورو سخت دریځ وړلو تر څنګ معلومه خبره ده معلومه ده درې ورځې اوربند وکړو افغانستان کې څه ونه شو خکاره خبره ده چې اندغه ده یو پیښه وشوله په همدې تعبیرو که چېرته دی سره سوله وشي نو همدغومره به جنګ راکم شي د استاد یوې خبرې سره په ډېر درنښت سره ما نظر لږ مخالف دی هغه دا چې که امریکایان وځي نو جنګ معلومه ده چې ختمیږي هېڅ افغان دا نه غواړي چې امریکایان دې دلته پاتې شي هېڅ افغان د امریکایانو د شتون سره دلته موافق نه دی خو هغې ولایتونو نه چې امریکایان ووتل هغې ځای کې څه وشو بله که چېرته امریکا د طالب غوښتنه په رښتیا هم دغه وه چې د امریکایانو د شتون سره ده نو هغه ولایتونه چې ووته خدای خو به هلته جنګ کم کړی وی هلته خو به هلته به یو څه کمښت راوستی وی چې خلک پوه شوي وی چې رښتیا د دې خلکو جنګ د امریکا سره دی په امریکایانو د فره نه ووتل فره یې سقوط کړه د قندوز ووتل قندوز سقوط کړو همدغسې کوم ولایتونه چې ووته هلته ولې هغه وخت کې چې امریکایان دغلته موجود و ولې په دوی باندې دغسې بریدونه نه کېده او دغه ولایتونه ولې نه سقوط کېدل آیا په دوی باندې زور نه رسېده زور هم نه رسېدو بله خبردار ده چې دوی اصلا تر دغه وخته پورې دا دښمني د افغانستان سره کوي دا د افغان ولس سره دا دښمني کوي ګنې وروستۍ پیښې او د امریکایانو دغه ولایتونو نه د وتلو نامدغه تعبیر کولی شو خو د سولې خبر روان دي باید دغه خبرو ته پکې ډېر لاړ نه شو که اوس امریکایي ځواکونه په دې حالاتو کې له افغانستانه ووځي ستاسې خپل نظر څه دی په دې هکله باندې د افغانستان به پکې خیر وي په داسې حالاتو کې چې هلته دواړه غاړې ګوته په ماشه ناستې دي او امریکا اوس د سولې خبرې روانې کړې دي نو د دغې نتیجې نه مخکې وتل به یې د افغانستان په زیان وي یعنی چې کله د سولې مذاکرات وشي بیا دې امریکایي ځواکونه له افغانستانه ووځي نتیجې ته چې ورسېږي طبعاً ټول افغانان دا غواړي چې امریکایان دې دې وتل خپله بیا په دې باندې باور کولی شي چې دوی په دغه خپله ژمنه باندې وفا کوي چې دوی سره دغه د دې نه مخکې چې دا دلته لس کاله جنګ وشولو دغې هر یو دا نن چې پارلمان کې ناست دي د هر یو په خپلو کې جنګ کړی دا نن چې ولسمشرۍ ته کاندیدان دي دغې ټولو په خپلو کې جنګ کړی خو چې کله سره توافق ته ورسېدل کله چې خبرو ته راغله هغه دی نن ټول په یو سیاسي حرکت باندې په یو سیاسي مسیر باندې مخته ځي بلې له تاسو دواړو قدرمنو میلمنو ډېره مننه کوو چې خپرونې ته راغلی ډېره مننه محترمو کتونکو نننی بس مو پر همدې باندې بشپړ شو له ملتیا مو مننه کوم تر بیا ښې چاره